جنوبی وزیرستان کې په ازمکه شخ بارودی مینونو سیمه ایز خلک سخت پریشان کړي او د ژوند په اړوندې د غیر یقیني صورتحال سره مخ کړي دي. تیره ورځ هم د جنوبی وزیرستان په بدر سیمه کې د مین چاودنې یوه پیښه سوې وه چې پکې 14 کلن د اتم ټولګي زده کوونکی سجاد سخت راژلی سوی. سجاد د ډیره اسماعیل خان په روغتون کې په داسې حال لیدل شوی چې په سترګو او مخې پټۍ لګېدلې وې او داسې ښکارېده چې کیڼ لاس یې هم الوتی دی. سجاد د مهال د موجوده کسانو څخه دوه ځله پوښتنه وکړه، ته قسم وکړه سترګې مې روکې دي؟ نه، ته په قرآن لوړې سترګې مې صحیح دي. اے والله چې غونډه دې صحیح دي، سترګې دې نه صحیح دي. قسم وکړه، دا نه قسم خو تا وکړه. سجاد د نور روغتیا او لپاره تر ډیره اسماعیل خان روسته پېښور سیمه کې یو پوزي روغتون ته انتقال کړی سوی. د سجاد نه ناڅاپه پېښې د هغوی کورنۍ سخت درده ولې او د هغه تر محمد سلیم په دې اړوند ډیوه ته وایي. پاس نمبر بندر ته دی و کول خو یې پیسد ورته مافکه ماف کړای و دوا ورنا دي دوا سره په فاش بندې وي. خدا وا کیا دا سو شو وای گایز واڑی کی وڑ کی چیر دا غار خستای وو مین یې خستای وو. خدا دب جن وو خستای دا چې زبه او چا و چیر بار بس پلوس شه دما کا ور وکړلا. اچھا یو لوسی دا کین دوسی کاټتای دا بلی ه زخمی دا سترګه ه زخمی دي دوه ساره د مین په دې تازه پیښه سیمه ایز خلکو سخت اندېښنې سرګنده کړي او په دغه حکومتي داوی سخت نیوکه کړي چې غنی مینونه صفا کړی شوی دی. په سیمه کې حکومتي چارواکي بارودي مین صفا کولو په بشپړ ډول دا ولري او په وروستیو کې د سیمې یو پوځي افسر جی او سی نومان زکریا ویلی وو د مینونو صفایي پر مهال نږدې تر 50 تنه زیات امنیتي عسکر هم ژوبل شوي دي. د سیمې یو سمانسي کارکون سیفی مسعود وویل که څه هم حکومتي چارواکي د مینونو د صفایي دا ولري خو بیا هم په سیمه کې بارودي سرنګونو سخت پریشان کړي او دوی ژوند ته ورپېښ تر ټولو لوی خطر دی او وخت په وخت دغه رقم پېښې ترسره کېږي چې زیاتره هدف ماشومان او زنانه وي. د سیفي په خبره د غیر یقیني صورتحال له امله سیمه ییزو خلکو په زیات شمېر سره خپلې سیمې پرې یشې هم دي. ډېره واقعي په دغه علاقه بدر شوې دي. تقریبا وته لاس داس واقعیات وشول چې پاشې 15 شپږ کسان شهیدون شول او کم از کم وته نه کسا چې هغه مزوري شول. او وس هم دا خطره چونکه په دغه علاقه کې موجوده ده میج مختلف جرګې په ذریعه دغه خبر هکړل چې چونکه د میج وادي بدر چې کیما دوه بداش ډیر جوت ماینز دي او هغه جواتی لحاظه تو سغه تاروش هغه دا صفاشي او هغه میش پر میټینګ شته دغه خبره ورته کړی دي. وروستۍ کښې د پښتون ژغورنې غورځنګ له نورو غوښتو څخه یوه غوښته دغه هم شامله ده چې وزیرستان او نورو سیمو کې دي چې څومره مینونه شخ کړی شوي دي هغه دې په بشپړ ډول پاک کړی شي. منظور پښتون او د هغه پلویانو په تېر شوي جنورۍ میاشته کې له ډېره اسماعیل خان څخه د اسلام آباد پر لور یو پیدل مارچ هم پیل کړی وو او په لاسونو کې د مین چاودنو کې ټپي شوي کسانو عکسونه هم اخیستي وو چې وروسته بیا په اسلام آباد کې احتجاجي ناسته پیل کړه. منظور پښتون په دې تازه پېښه په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي د سجاد مین چاودنې پېښه په تېر شوي یوه اونۍ کې دریمه پېښه ده. لیکلي په تېر شوي دوو کلونو کې دا رقم یو نوي پېښې د جنوبي وزیرستان یوازې په مسعودو سیمو کې ترسره شوې دي. هغه لیکلي اسلام آباد پر لت یوه اونۍ وروسته سیمې ته ټیمونه راغلي، عکسونه یې اخیستي او بیرته ستانه شوي او بیا وروسته خبرې غونډه وکړه چې د پرلت غوښتې پوره کړی شوې. چارواکو ویلي چې د ماینونو صفا کولو لپاره د حکومتي کارمندانو شمېره یو په دوه سوا کړې خو بیا هم وخت په وخت دغه رقم پېښې ترسره کېږي. په دې اړوند د سیمې یو آزاد خبریال فاروق محسود وایي دا په علاقه کې خلک چې دي کنه زیاتره خلک اوس هم د ګرمیانو شروع دي خو په ډی خان او پټانک په نورو سیمو کې پراته دي. صرف د دښې دی یاره دا چې هلته څه بم بلاست نشي وشي ورته د دې د صفایي لپاره زه دا وایم چې که صحیح معنی باندې ګامونه پورته کړل شي نو زموږ د دمره ګرانه خبره نه ده خو اوس هم مطلب هغه کار چې دی کنه په زیاته په هغه رنګ نه کیږي لکه څنګه په کار ده. اوس هم په جنوبي وزستان چې تاسو په ډېر داسې سیمو وګورئ چې هغه باندې داسې یو دیوالې تارې را بدل کړی چې هغه وایي چې د علاقې ته مزه د علاقې کې خطره ده چې علاقې کې خطره ده نو په کار ده چې دغه ډیفیوز کړل شي. د جنوبی وزیرستان انتظامیه هم د سجاد په دې ژوبلېدو خفګان څرګندونه کړې او ویلي د هغه سره به مالی مرستې کولی شي. د جنوبی وزیرستان مرستیال پولیټیکل ایجنټ اشفاق احمد تېر شوي فبروري میاشت کې ډیوه سره په یو ځانګړې مرکه کې منلی وو زموږ سره 25 کسان ریکارډ شوي او تر اتیاو زیاتو دغه رقم پیښو مو اورېدلې دي. هغه ویلي وو فاټا سیکرټریټ ته دغه پیښو په اړوند رپورټونه لېږلې چې دغه خلکو سره د مالی مرستې هم وشي. عدنان بیټنای، ډیوه، جنوبی وزیرستان.